አድዋ ዘላ ማተው ያለች በያ በስልጣን ቁማዝ ቻሪንጎ ዘማ ያከንራት ለዘህ በገመው ደሽም ያባ ቤታ ሰማነት ባል ቤታ ሰማነት አላህ ጀለሻኑ ኢላንኮ ዳነስ ስታቱ ደ ናደ ዑለማው ደ ወነደ ኺላፖ ዳ ዘማ ደ ማደረ ፈላማነት ዋስ ደራ ነው ዋስቱ هر وقت می زړوی جانان ویر دی خو سم ار بیان کې بيداوي په ګل خدای ګلابي دا نور اسی ګلونه دي ګل خدای ګلابي دا نور اسی ګلونه دي مرګ د شهادت وی دا نور اسی مرګونه دي د نن نشې د مخ کې مفتي صاحب دا یو شاعر ویلو حق وایم د مرګونو سوداګر را پسې ګرځي خا ډېر ډېر را ته وګوره کیدی چې زبانه يم غم دې داسې غم ټول جهان در سره وجړل غم دې داسې غم ټول جهان در سره وجړل زمکه خلاص کړه پاس اسمان در سره وجړل بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کوم پنامہ در رب ذوالجلال چڑیر زیاد بہن کے مہربان دے ذاکر رحمان عمر زے دا مفتی صاحب دا زینہ تاستا حاضر یم قدر منو سومیاشت مخ کے ہم دے زے کہ زا راغلی ہوما او دے زے کہ اگوی تشریف فرماو چی اگا قاتلانہ حملہ پیشے ہوا نما وسر دل تا پروگرام ریکارڈ کو تاسو ټول ترې دا پته چې په سوشل ورکرانو کې زه واحد دا سیمه چې خو ما سره مینم زیات او یو سره انټرویوز د ټولو نه زیات ما کړیو او اخیری چې کوم انټرویو هغه په اخره کې دا کوم الفاظ چې هغه ادا کړی هغه به هم تاسو سره شریکوم د توجه په نوم باندې شهرت حاصلولو والا سوپر سټار مفتی سردار علي حقانی شهید خلق ډیر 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 سلويخ سلويخ کاله په سوشل میډیا لګي کار کوي خو ایسم نه شهرت هغه شان نشي حاصلولې سو میاشتو کې چې دغه شخصیت ترلاسه کړو د دنیا ګډ ګډ د نړۍ هر وګړی ته زنانته نارینته د توجه په نومې خلک ځانته متوجه کړو داسې خلک ډیر کم په دې دنیا کې وی چې هغه د شهادت پالا درجه باندې فائز شي او بیا ځوان زلمی ینګ هغه د دنیا نه لاړ شي قدرمنو دغه ګلالي چې دا کم بچی دی جان نشین دی هغه ستاسو مخامخ دی زمونږ بسترګې وزدته دی چې دې دغه شان را پاسي او د دنیا ګوټ ګوټ ته د پلار غنوم روخانه کی ستاسو څه نام ده محمد سعد د تیز بوي څنګه جی محمد سعد محمد سعد محمد سعد بابا مختصر برا ته لګوې چې دا خبر د سکله ملو شو تا ته کله پته لګې ده خبر هما ته داسې ملو شوې ده لکه زما کشرې رورو ادو درې زره ماته ویل چې بیا به سړډن کوم از چارنګو زما یقین رات له زه بیګه مو ده شم دولس بجې وی ما یو غنټه خوب کې یو لسی ده شوم چې را پاسې دم دولس بجې ما ته خبر رالو چې لاندې کوم نو خپل کور والا راته وی امیراته ویل چې دا شان چل نه بیا دا هغه نوال در اوسه پوری ما صرف یو شپنی وګنټه خوب کړه دا بس خلے گندا شہادت دا ارچا لکھ دے نہ ور گئی شہادت جو دا سے مرگ دے لیکن مرگ زمون حق تے مرگ ٹول راضی خود شہادت مرگ دا خود ارچا لے نہ ور گئی مفتی سے پخپل غخت و یا اللہ مالا شہادت مرگ را کے یا اللہ مالا شہادت مرگ را کے چکلے ہم کو ترا لو زانت بے شہادت مرگ لگو لو چگاڑی تے واپس پر باندھت لو کله بیا خوا کله بل خوا ځان ته به شهادت نظمونه لګولیو الله جل شانو هغه داسې مرتبه ورکړه
چې نن دا ټول پاکستان حیران دی اور دا خار نه لیکن د یو ضلع نه پورا پاکستان د نن پتو لگے دا چې د عالم عزت ستا وای پورا پاکستان د نن پتو لگے دا چې د عالم عزت ستا وای د نن نچی دن مخ کی مفتی صاحب دا یو شاعر ویلو خدای خبر چې په زبان له خدای څنګه راوستو وای حق وایم د مرګونو سوداګر را پسې ګرځي حق وایم د مرګونو سوداګر را پسې ګرځي ښه ډېر ډېر راته وګوره کې دی چې زبانه یم شپږ ورځې وشولې او یو شعر بل دا دی هر بیان کې به دا وي وای ګل خو د ګلابي دا نور اسې ګلونه دي ګل خو د ګلابي دا نور اسې ګلونه دي مرګ د شهادت وي دا نور اسې مرګونه دي درته وای ساده چې تا ته به عموما چې تا سره به خبرې اترې کولې څه ذکر به راته کو څه به راته وي اخو به اول د اتا خبرو ټایم نه ملاوي دو یو زه به هفته بعد کور ته راتلم زه مندر سره کوم خو لیکن د روژه کې چوټیا نه وي روژه کې شپږ ورځې چې مونږ سره کور کې دغه خبرې به راته کولې خو لیکن زما امی غیله په دې غوسه ورنه مونږ ته دا خبرې مه کوله وي دا واړه دي ابا دا خبرې کوله که چېرې شهید شوم زما قدم به نه پرېږدي قرآن او حدیث به وایې زما نوم به نه ورکوې زما میله به غوسه ورله وای دا ته څه وې وای دا مه وایه ټوله روژه کې مونږ ته دا خبرې خو چې لومبی شپږ ورځې به مونږ ته دا خبرې کولې بیا چې به پروګرام لوتو سارے نہ ولاړ شپې وې په روژه کې بهار وې خو لیکن دا دا کمه چې تیره روژه تیره شوه دا یې مونږ سره داسې تیره کړه ښه په نرمۍ باندې خدای وسره کمه فیصله کړه وه اختر کې مونږ سره یو جوړه یو شان واچوله یو جوړه زما خویندو سره یو شان واچوله الله جل شانه دا اختر په دغه سلوارمه پنځه باندې باندې رانه واغستو خو لیکن پسې واغستو یو به دا زمانه دی بل به دا زمانه دی لکه خلاف یادوم څوک چې خلاف یو به دا زمانه دی بل به دا زمانه دی الله جل شانه اعلان کو دا نه ستاتو دی نه دی علماو دی او نه د خلافو دی دا زمانه ما در خپل امانت واغستو خدای رانه واغستو او قدرمنو داسې خبرې چې یو ډېر داسې پویا کس وي هم داسې خبرې نه ورځي زه سره په خیری د سعد نه اخیری پوښتنه کومه بیا به د مفتی صاحب قریشي صاحب نه سره هم دوه خبرې کومه چې هغه کنټرول دغه شو سعد قریشي صاحب منګه یقینا ټول ډیر زیات غمگین یو شپږ اووه کاله کیږي دومره میراث شو چې زما والد محترم یو خبره کړې وه زه چې شهید شم ماته به جاړې نه ماته به چې شهادت مبارک شه خو مونږ دا خبره مکمل ایره وه زما یو ترو کراچۍ نه راورسېدو پر هغه بجې د چې جنازه وه په هغه ورځ نهه بجې راورسېدو او هغه مال غاړه راکړه چې ستا د پلار شهادت مبارک شه ما ته خبر رایاده شوه د هغې نه بعد ما د سترګو نه وښکم نه د بایولي خو مونږ له په دې باندې خفګان نه دی په کار په دې مونږ له خوشحالي په کار ده مونږ د هغه شهادت نه خرابو په دې مونږ له خوشحالي په کار ده ډېره مننه بچي ستا د حوصلې نه ډکې دومره حوصله خو زمونږ هم نشته نه د مفتي صاحب شته چې څومره د دې ګلالي ده محمد سعد دا خوشحال اوسې مفتي